شرازو بسم الله الرحمن الرحیم ابجیکٹ منیو ته ابجیکٹ منیو کلمړې انسرټ بارکوډ بارکوډ څه دی بارکوډ په دا غځنو دوا او پر دېتون شان باندې تاسو دلې وي یو قسم داس لیکور باندې نشته چور باندې نشته وي لیکور باندې نشته چې دا بارکوډ وای بارکوډ څه وز پاج راکوب چې لپاره استعمالې جیم بارکوډ کې د هغه جنس بارکوډ باندې لیکل شوی د هغه جنس هغه نرخ او تاریخ او معلومات ټول په همدې بارکوډ کې زبردست وي دا یو خاص کوډ دی چې دا خپل د انسان نسی در کولای انسان نسی ولای خو ځنی خاص ماشینالات څه هغه خاص ماشینونه کولای څه دا بارکوډ زپو کې وی وای او دغه څه هغه ډاټا راوخلی ډاټا دا څه شکل دا بارکوډ اړي چې هغه انسان نسی ویلای یعنی په دې کې ډاټا ستا ډاټا ذخیره د معلومات ایکسپایر ډیټ پرایس ټول بکستا خو دا څه شکل دی چې دا په دې کې موږ هغه معلومات پر مثال موږ نسی ویلای خو ځنی خاص ماشینالات په واسطه موږ دا معلومات کولای ځنی راوخلو چې هغه ماشینالات د بارکوډ ریډر په نامه سره په نامه سره بارکوډ ریډر اوس که غواړی چې داسې یو بارکوډ پر یو ډاکومنټ باندې یا پر یو ځای باندې تاسو چاپ کړئ نو د هغه دپاره تاسو څخه استفاده کوئ د بارکوډ څخه استفاده کوئ څه څخه انسرټ بارکوډ نو راځم دلې انسرټ ابجیکټس د بارکوډ پر هغه باندې کلیک کوو اوس نو بارکوډ کې تاسو یو خاص کوډ ورته لیکئ داسې یو خاص تر دېش پورې تاسو نمبرونه ورته لیکئ تر څو پورې تر دېش پورې تاسو نمبرونه ورته لیکئ بیا د بارکوډ سټایل کوم ډول سټایل تاسو غواړئ اگر چې مرتبه لیکي نیکست کوي بیا ورسره د بارکوډ اگر رزولوشن څونه به د اندازه کول واحدونه څونه په اندازه کوي ملي متر سنتي متر په چی سره بیا د دې پراخوالي څونه د بار او څونه رنج دی بیا په مثال غټوالي څونه به د لیکو جګوالي څونه به او د غټ او کشنی بارونو اندازه څونه به هغه د دې ریټیو یا نسبت په کوم اندازه وي نیکست وه بیا کمپونټ تاسو کاروي د پونټ هغه ټوله سټایل او پرمټ ورته انتخاب وي چې سټایل په کوم شکل سره تاسو غواړي هغه د بارکوډ ټوله پرمټ او دغه سبکو د لیورته برابر وي د سایز او ټوله هغه اندازې د لیورته انتخاب وي پونټ فینیش کلو یا ما بارکوډ بس تاسو په ډاکومنټ کې پاره تاسو غواړي ال د بچ پوسی ځای پر ځای بسي اوس نو دغه بارکوډ خپل ته مشته اوس کم پیدا نه کی د بارکوډ د کلم مش ورکو د کم کوډ چې مش کړی دي دغه رقم کوډ بیا په ځین خاص ماشینالات کې امر کول کیږي هغه معلومات بیا د هغه خاص ماشینالات کې څه کوي لاو دی نو مش بارکوډ کې نو د امس پانس کول د سپ چاپو نو رس کار نو سن نه داغه سروس پس انسرټ کیو آر کوډ او والیډیټ بارکوډ دی چې موږ بارکوډ د دغه ماشين کې چیر موږ خپل کمپیوټر سره وصل کو نو موږ هغه بارکوډ والیډیټ کوو یا ګور یا چکو یا اساینو خاص ډاټا ورته انسرټ وو هغه خاص ډاټا د انسرټ وو او کیو آر کوډ هغه ځنی بس کښنی کښنی مستلنو او د غزه پیاسا پیورنو په دې کېمستا هغه د دغه پر استعمال شته د ډاټا څخه کې ذخیره کې د ډاټا ذخیره لپاره موږ استعمالو نو د ورنو سیستم باندې کولای کیو آر کوډ او بارکوډ والیډیشن ځکه چې موږ هغه انجن بعد د کمپیوټر سره وصل کو بیا موږ دی والیډیټ کو یا د خاص ویب سټ موږ ولرو چې هغه داسې اتارټي ولري چې موږ د بارکوډ او کیو آر کوډ پکې عملي کو دغه سروس ته پسې انسرټ ابجیکټ په ورډ ایکسل پر ډیټول ډاکومنټ تو کې تاسو ولدا سو واړی مثال د ایکسل لیول پروګرام یو ابجیکټ د لراوډین تاسو د ایکسل د انسرټ ابجیکټ څخه استفاده کوي نو جوړو یو که جوړ شوی راخلی که جوړ شوی راخلو نو کریټ پرمپایل د کمپایل څخه هغه تاسو د یو ابجیکټ ولري هغه ابجیکټ ورته انتخابوي هغه ابجیکټ به تاسو ته لیراوړي او انسرټ کیږي مثال ډول ته د احمد په نوم سره ابجیکټ دی اوکې کی د ایکن په شکل ښکار کوه لینک سره وساته موږ ویل دی مخکې چې اوکې کم ابجیکټ د احمد په نوم سره موږ په ډاکومنټ کې درلودي هغه مکمل ابجیکټ بدلی راته راوړي که تاسو پاید دا ابجیکټ موږ په کوم ځای کې درلودي په ډاکومنټس کې د احمد په نوم سره هغه مغه ابجیکټ مکمل تر راوړ په هغه ډاکومنټ چې هرڅه ډاټا و هغه ډاټا به هم دلی موږ ښکار کیږي کوم پرستانه سبق شي کی او لینکس کچیر موږ ابجیکټ راوړی او تاغوت را پاینز می ارتباط ساتلی وی چې موږ ساتلی وی ارتباط ګورل ته موږ انسرټ ابجیکټ لرو کله چې جوړ شوی راخلو دلته وایي چې لینک چې شي لینک لینک ټیک مارک موږ ورکو دا ابجیکټ سره ارتباط ساتي نو کله لینک موږ جوړ کړی بیا کله ساغه لینک یا فری کو یا پغه تغیرات راولو اگر لینک موږ تغیرو دا غت سره څه پسې سمبول لازم سمبول څه وایي سمبول دلته تاسو کولای شئ یو ابجیکټ تاسو جوړ کړئ هغه په چې حساب کې په سمبول حساب کې سمبول ګټه څه د خپل لپاره استفاده کیږي سمبول د خپل موږ استفاده کو چې موږ یو ابجیکټ کله سمبول ته واچو نیو سمبول باندې کلیک کوو هغه سمبول ته خپل خوښه یو نمبر کوم نو چې موږ کله ورکی اوس د دې کټه دا تاسو هر وخت کولای شئ د دغه په دغه شکل سره ابجیکټونه سپو کې انسرټ کړئ سمبول چې تاسو هر وخت غواړئ هم دا سبجیکټ انسرټ کولای شئ نو بیرته راځي ابجیکټ ته په سمبول کې نو دلته راځو سمبول منیجر ته چې راځو سمبول منیجر ته موږ تاسو سمبول جوړ کړی دی یو بس هغه سمبول لکه شوی د لیش دی هر وخت تاسو هغه شی په غواړي تاسو سمبول منیجر څخه کولای شئ سپو کې ترسیم کی کوم څه سبق شي کی د بیا سبا ډول دغه بل ابجیکټ دام په سمبول کې ستوم نو راځم انسرټ ورته وام چې ابجیکټ ورته وام چې نیو سمبول ورته وام چې دا به د شیپ ټو په نامه سره ستوم اوس څه سمبول موږ لرو دوا هر وخت تاسو کولای شئ چې
دغه سمبولونه په خپل خوښ ډاکومنټ په هر ځای کې د سمبول منیجر څخه راوخلی که پښتنه سبق شي کې پسې نو په سمبول منیجر کې دلته راوایي چې ایډیټ سمبول کم سمبول چې ما انتخاب کړی بده کې تغیرات راوړل هماغه سمبول منیجر تاسو ته خلاصي بیا تاسو کولای شئ د سمبول چې راولي تغیرات راولي کله چې سمبول کې ایډیټ خلاص کړي بیا راځي ابجیکټ ته ورته وایي چې فینش ریټینګ ریټینګ سبا وکړه خلاصي اوس نو سمبول بل ګټه دا د سمبول چې هر څو ځای تاسو استعمال کړی وي که په اصلي ابجیکټ تاسو ایډیټ کړئ په هغه سمبول چې هر ځای استعمال کړی په هغه ټول کې به چې راسي ایډیټینګ به راسي یا تغیر به راسي پکې دا هغه څخه راوروسته پسې په سمبول کې موږ لرو ریورټ ټو ابجیکټ ګوره دا یو اوس یو سمبول دی موږ سمبول او ابجیکټ څنګه پیژنو چې دا ابجیکټ دی دا سمبول دی سمبول ګوره دا د سکیل یا د ترانسفر هغه نکات شین رنگ لري خو د ابجیکټ د سره کم رنگ لري تور رنگ لري نو که غواړی چې دغه سمبول و ابجیکټ تبدیل کړي نو دغه د فار تاسو راځي سمبول ته ورته واچي ریورټ ټو ابجیکټ چې ته واړو ابجیکټ ته واړو او بل لینک لرو که دلته به موږ کولای شو سمبول سره لینک کوم که سیل لینک سمبول نه وي نو اپډیټ پر لینک د لینک څخه اپډیټ کا او بریک لینک د مبنز لینک کته کا سمبول د فار او ایکسپورټ لایبرری ایکسپورټ لایبرری دا سمبولونه چې موږ جوړ کړی دي که غواړی دغه سب کې دا سمبولونه دغه د فار ایکسپورټ لایبرری کاروي ایکسپورټ لایبرری دا سمبولونه تاسو کولای شئ په ډیسکټاپ باندې په بل ځای باندې په خپل خوښ په نامه باندې سب کې به تاسو کولای شئ په بل کولډرا کې هم دا سمبول څه پوکي راخلاص کی صرف هغه سمبول تاسو ته په یو پرمټ سره سبتی د سمبول په شکل سره به تاسو کولای شئ بل ځای په بل ډاکومنټ کې هغه سمبول څه پوکي اوپن کی سمبول سه پم دومره ځکه سمبول په واسطه موږ تاسو کولای شو چې یو ابجیکټ سمبول کې سب کو سمبول هغه دند او ګټه خو مو ویل چې تاسو کولای شئ په ډاکومنټ کې هر وخت هغه شی په استعمال کړئ او که په اصلي سمبول کې تغیر علی په څو ځای تاسو استعمال کړئ په ټول کې هم هغه تغیر راځي دا هغه سره څه پسې پاور کلیپ راځوي پاور کلیپ په واسطه به کولای شو چې موږ یو ابجیکټ و بل ابجیکټ دننه ځای پر ځای کو یو ابجیکټ په بل ابجیکټ کې دننه واچو یا ځای پر ځای کو څنګه ځای پر ځای کو د مثال په ډول همدغه څو شیفونه زه انتخابوم راځم دې چې من خار ګروپ کوم اوس زه مزه غواړم چې دغه شیفونه واچوم په دغه شیفونه کې دننه په دغه شیف کې دننه معلوم سي دغه شیف پونه دې په دغه شیف کې دننه معلوم سي نو دغه د پاره همدغه شیفونه انتخابوم ابجیکټ راځم ورته وام پاور کلیپ پاور پلیس انسایډ فریم کم فریم ته ورچو اب دې فریم ته اوس ګوره هغه ابجیکټ نه هغه فریم کې دنه نمال میږي کم فریم چې موږ ته انتخاب کړیو هغه فریم ته موږ دنه ورچو دا هغه څخه ورسته پسې وای په پاور کلیپ کې ایکستراکټ کنټینټس کم ابجیکټ چې موږ چولې هغه څه بوکا بیرته څنګه و بس ګوره دا هغه کلیپ څخه دا هغه فریم څخه بیرته ابجیکټ څخه وکړل راويستل او دا هغه څخه ورسته پسې په ابجیکټ کې وای پاور کلیپ چې شي ایډیټ پاور کلیپ پاور کلیپ څه پوکم ایډیټ کم پاره کینو چې تاسو ایډیټ وی یا به دا کم ابجیکټ تاسو ورته ورچولې وي هغه به یا کښنه کوي یا به پر مثال ترانسفر کوي یا به روټیټ کوي دا تغیرات به تاسو پکښه ولي د تاسو ته هغه اصلي ابجیکټ تاسو خام ښکار کوي هغه نور ابجیکټ نه استکی او یوازې هغه ابجیکټ تاسو ښکار کوي چې تاسو پاور کلیپ کړی سره کم کړی مي پاور کلیپ کړی پاره کې تاسو خپل تغیرات راولي بیا ته موږ فینش ریټینګ لرو او بیا هم راځي ابجیکټ پاور کلیپ کې ورته واسي فینش ریټینګ ایډیټینګ څه پوکم خلاص کړه هغه ابجیکټ چې موږ پاور کلیپ کړی هغه کې به څه راسي تغیرات راسي ابل بیا وایي چې کریټ امپټي پاور کلیپ یو پاور کلیپ فریم کچې تاسو غواړئ نو دا غاده پاره بیا نه دلته مو کریټ امپټي پاور کلیپ فریم کچې غواړئ د څه یو پاور کلیپ فریم جوړ کړئ ګورئ دا اوس یو پاور کلیپ فریم دی یعنی په دې کې تاسو کولی شئ پاور کلیپونه ځای پر ځای کې ابجیکټونه ته پاور کلیپ کړئ که غواړئ چې د ابجیکټ څخه خالي پاور کلیپ فریم جوړ کړئ نو دا غاده پاره کریټ امپټي پاور کلیپ فریم دی اوس پاور کلیپ فریم دی خالي د شینې سبق شي کې یو خالي پاور کلیپ فریم دی جوړ کړئ داغه خرابسه پسې وای لا کنټینټس پاور کلیپ په دې پاور کلیپ یم لري ګورم دلته زه دا پاور کلیپ چې هر خواته انتقالوم هغه کم شي چې دنه ما ورشول هغه ورته انتقالېږي هغه نه ورته انتقالېږي باندې ورته انتقالېږي هغه مو ورته انتقالېږي ځکه ما ورته ویل دي لا کنټینټس پاور کلیپ هغه کم کنټینټس چې په دې کې ما چې ویل دي هغه څه وکړ سره لاګي ک او کټ ټیک مارک نشته کم اوس کا ابجیکټ زین انتقالوم هغه ابجیکټ نو سره انتقالېږي نه انتقالېږي ځکه چې ما لاګ ټیک مارک څه پکړې دي نشته کړې مې او کبه راځي دلې پاور کلیپ کې لاګ ټیک مارک ورکینو دا به څه پوسی ور باندې کولب سي دا غت خروز ده پاور کلیپ الایمنت دی سنټر کنټینټس او کم شي چې موږ پکښې شي دا اوټوماتیک د پاور کلیپ سنټر ته راولای کم ځای ته راولم د پاور کلیپ سنټر ته راولم هغه اوټوماتیک د پاور کلیپ کم ځای ته راولم سنټر ته به راولم بل بیا وای چې کم شي تاسو پکښې شي دی فټ کنټینټس چې دی پروفیشنلی چې دی پروپورشنلی دی کڅه بلاري دته کچې د ټیک مارک تاسو باندې افلای کی دغه کم ابجیکشن تاسو پاور کلیپ ته چې ولي دوه اندازې پټي تر څو د جی پر راورسې کم ځای پر راورسې جی تر جی پر راورسې جی نور نه غټي یان دوه اندازې غټي تر څو د ابجیکټ تر جی پر راورسې جی اول بیا فیل فریم کچې غوا ټول ور باندې ډکنه بیا فیل خصبه کوي بیا مکمل ټول فریم ور باندې سپکې ډکې هغه نږدې کې غټي تر څو ټول فریم سپوسي ور باندې ډکسي دغه سروسته پس سټریچ کنټینټس ټو فیل
مکمل ټوله غټ کا ترڅو تپوسیت مکمل فریم ور باندې ډک سی د پربراسو په دې کې به یو داسې پولیګان به جوړ کو دا چې کله جوړ کو نو نقشنه به کو پر کلیپ کې به کو د مو سره کم کړم پاور کلیپ ډبل کلیک کول تاسو پر کلیپ باندې وکم تاسو کولای شئ ډیټ کړئ او دا فینیش ډیټینګ لازم پاور کلیپ ته ورته وایم چې سنټر سنټر خو مزاسو پیټ کنټینټس فور پروفیشنل ګوره دای په پکیټ او په موډل ډیر غټ کړي درځي پر چر ورسیز نور نه غټي کوم ځای چر ورسیز ترجیح پوری نور نه غټي بل بیا وایي چې پیټ کنټینټس دا خو دغه او بل پل فریم پروفیشنل مکمل فریم ور باندې کوي ګوره ډیر نږدې کوي لوړ خواته ګوره ډیر وتلی دغه پولیګان لاندې خواتم ډیر وتل دي نږدې کوي ترڅو چې دغه ټوله ابجیکټ سپوسر باندې ډک سدارستا خو چپا خو ځي چې ورسې نو رسې پکړې سټاپ کړې دي او بلکې بیا موږ اخرین انتخاب کو سټریچ کو سټریچ بیا د فریم څخه باسه نه خو ټوله فریم ور باندې کوي ته د فریم څخه باسه نه ګوره نه لوړ وتل دي نه لاندې وتل دي خو ټوله فریم سره کم دي ور باندې ډک دي ټوله فریم نیولې دي کوم څه سبق شي کیم دات شي وځي فاوم د پاور کلیپ او بل کافی پاور کلیپ پرام یو ابجیکټ دی کغه ورته دیتا ابجیکټ ته د حساب ډول دی بل ابجیکټ څخه پاور کلیپ کافی کینو دغه د فار از ابجیکټ ورته وایم چې کافی پاور کلیپ فرام دی بل ابجیکټ څخه ورته پاور کلیپ کافی کم نه کوم ابجیکټ څخه د ابجیکټ څخه دغه به پاور کلیپ راسي هم دته بام څه پوسیم کافی بسی دا چې وځي پاو د پاور کلیپ وځي پاو دغه سره ترانسفورمیشن ساس وځي پاو د پوزیشن تاسو ورته تبدیل کی روټیشن سکیل سایز کیو او کلیپ ترانسفورمیشن تاسو ابجیکټ ترانسفر کوي الاین ډیستریبیوټم تاسو په ورډ او پکسل په دې پروګرامونو کې ول چې په خاطر ابجیکټ نه ابجیکټونه انتخابوي رسته خاطر منظم کړه چې په خاطر منظم سره خاطر منظم کړه سبا د خیر به موږ تاسو د لیو څخه کار باندې وکړو نغس نور به د مفسر کړو د فارم دمر بس ورسی